بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ودان ټي وي درنو لیدونکو د کونړ ولایت د خاص کونړ ولسوالۍ د شاه محمود میاخیل فرهنګي مرکز دی. په دغه فرهنګي مرکز کې د هغه خیریه بنسټونو، د هغه هیوادونو، د هغه ځوانانو، د هغه هیوادوالو که په داخل کې دي که په خارج کې دي د کونړ د زلزلې ځپلو سره چې دی کوم مرسته کړې ده، کوم لاسنیوی کړی دی، د هغې د پار باندې د دې ځای د مسؤلینو لخوا یوه غونډه ترتیب شوې ده چې په دغه کې به د دې خلکو څخه مننه کیږي. دوستانو، د دې زلزلې که زار څونه سختوالی وویم، یک سړی هم ترې نشو خلاصېدی او وده خو یې په خوب ونیو. دې زلزلې یوه میاشت 15-20 ورځو واده شوي زلمیان هم د خاورو خوراک کړه. دې زلزلې د 10-15 میاشتې پیدا شوي ماشومان هم داسې وځپل چې پوټکی دي او هډوکی یې ولایو. او زیاتره قربانیان چې په اکثریت کې چې هغه د 2000 په شاوخوا کې شهیدانو نه ښځې او ماشومان دي. او په دې باندې ځکه په ټولو شهیدانو باید خفه شو، خو په دې ځکه خفه کېږو چې دا د آینده نسل لپاره ګلان. في الآونة الأخيرة عندما وقع اختبار إلهي في المحافظات الشرقية من أفغانستان واستشهد حوالي 2000 من مواطننا وجرح 3000، كانت مأساة مؤلمة وعظيمة للغاية. وقع الحادث في وقت كان فيه الجميع ناعمين بالسلام، بمن فيهم الأطفال والنساء وكبار السن والمرضى وأفراد من مختلف شرائح المجتمع، كما تزوج العديد من الأزواج في غضون الأيام وأسابيع قليلة. انسحاب الأمريكيين من أفغانستان وعدم استخدام الأراضي الأفغانية ضد أي دولة أخرى. الآن يقول ترامب إننا نريد باغرام لقربها من الصين، وهذا يخالف بوضوح اتفاقية الدوحة تستخدم ضد الصين وتستغرب من قوانين ومبادئ العالم التي يتحدث به المطالبون في قمة النظام الدولي. After then, I am thankful from all gates and all Islamic Emirates leaders which has come to this stage. After that, I am coming to my topic. I will take a few minutes. A message of gratitude and appreciation to the donors who helped the victims of the recent earthquake in the eastern province of Afghanistan. Recently, when a diving test occurred in the eastern province of Afghanistan, and around 2,000 our compatriots were martyred and 3,000 were injured. It was a very painful and great tragedy. The incident occurred at the time when all the people were sleeping soundly, including children, women, the elderly, sick and people from every strata of society. There were also many couples who had been married in a few days, in a weeks. زلزله خو د الله تر طرفه وا یو سخت مصیبت یو سخت خبره وا چې په دغه منطقه باندې رااله. به دغه منطقه داسې منطقه وه چې د دې جغرافیایي حالات داسې وو چې هغه ډېره سخته وه چې په دغه وخت کې د دې سره دواړه کومکونه وشي او دوی ته رسیدګي وشي. سړکونه بند شولو، لارې خرابې شولې، مګر دا د دوی ایمانداري وه چې والي صاحب په ګنټه کې او په نیمه ګنټه کې ځان رسولی دی، ولسوال صاحب ځان رسولی دی او هغه ته د ولس خدمت یې کړی دی. دې ټول دنیا ته او دې ټولو خلکو ته دا معلومه شوله چې افغانان نه بیلیږي. دلته د عراق نه خلک رالو، دلته د مزار نه خلک رالو، دلته د نورو ولایتونو نه خلک رالو، دلته نقدي روپۍ راوړي، دلته سامانونه راوړو، دلته د مؤسساتو چې کوم کومکونه وکړلو، دلته چې سیوه دا کوم تکلیف دی تیر کړو، هغه خلک هغه ځوانان دلته رالو چې هغوی بیخي بیلچه پېژندله نه، مګر په دغه کې خپه ماته شوله. هغه د بیا ونه راولوېدله
په دغه زلزله چې بیا کې ډېره زلزلې وخم چې دوامداره وي په هغې کې مګر خپه ماته شوله او ماته خپه بېرته کور ته لاړه خو دا د دوی ایمانداري وه دا د دوی شهامت و دا د دوی مسلماني وه او بیا به هلته که دوی شهیدانو ته چا توضیح کوله زخمیانو ته یې کوله متضررینو ته یې کوله دا توضیح به دوی هلته کوله دا د دوی د پیسو معلومات دلته له موږ سره هم شته او هلته د موږ چې کوم کمیټې په درو کې کار کوي له هغو سره هم شته او هلته چې بیا چاته توضیح شوي دي هغه لیستونه هم د موږ له ملګرو سره شته د شهیدانو لیستونه هم شته د زخمیانو هم شته د متضررینو هم شته په مجموع کې په داسې شکل باندې الحمدلله تر ننه دا د موږ کار روان د موږ کار په اوله مرحله کې دا و چې زخمیان نقل شي شهیدان دفن شي سرپناه ورته برابره شي خیمه ورورسیږي خوراکي توکي ورورسیږي کمپلي ورورسیږي په داسې طریقه د موږ کار روان هغه اوس هم روان دي او په دې مطمئن انشاءالله چې په پوره پیمانه باندې خوراکي توکي نقدي کومکونه تاسو ته به اعمال ډول ذکر کوم په مختصر ډول ځکه تفصیل که غواړي تفصیلي به وکړم وخت به ډېر ونیسي تر 283 پورې بنسټونه شخصي خلک چې راغلي دي دلته کومه توضیح کوي 10 لکه کړې ده 50,000 یې کړې ده 1000 روپۍ کړي دي له موږ سره لیکلي دي چا په خپل لاس کړي دي هغه اعمار هم زه تاسو ته وایم او چا چې د موږ کمیټې ته سپارلي دي هغه اعمار هم درته وایم مکمل انشاءالله دا ثبت ځکه اوس موږ په دومې مرحلې باندې کار شروع کړی کومې پیسې چې له موږ سره جمع شوي دي په دې پیسو باندې انشاءالله موږ سبا به کورونه افتتاح کړو انشاءالله موږ خپلې کمیټې په دورو کې هم ټاکلي دي د نورګل او د څوکۍ له قومي مشرانو سره هم موږ مجلس کړی کوم خلک چې هلته مځکه لري هغو ته د کورو د جوړېدا امکان په هغو ساحو کې وي هلته به انشاءالله دوی ته کورونه جوړېږي چې تر 10 پورې کوم فامیلونه دي 2 اتاقه یوه اشپزخانه یو تشناب دا په نظر کې ورته نیول شوی ده چې جوړ شي له 10 چې پورته دي 3 اتاقه اشپزخانه تشناب دا هم په نظر کې ورته نیول شوی ده چې موږ ته څونه امکانات راځي که 10 کوره پې جوړېږي 100 کوره پې جوړېږي 50 جوړېږي په دغسې طریقه موږ مخته ځو کوم بنسټونه چې غواړي کورونه جوړ کړي په دې کې څه کسانو لیوالتیا ښوولې ده څه یوه افتتاح هم موږ وکړه نو هغو ته هم موږ خپله نقشه هم ورسره شریکه کړې ده چې دا نقشه د موږ ده او یا که دې کومه نقشه جوړه کړې چې د کورو د جوړېدا او اوس هم موږ دا غوښتنه کوو څوک چې پیسې توزیع کوي د پیسو په ځای نن د سرپناه ضرورت دی خلکو یخ را روان ده زمی ده دا خلک کورونه نه لري چې د خلکو ته سرپناهوي جوړې شي دا یو اشد ضرورت ده اوس دا کار وشي نو د دې دپاره بعضې بنسټونه موږ سره وعدې کړي دي د کورو ترتیب اوس انشاءالله شروع ده 80 کوره دلته قاضي زاده صاحب په نامه د هرات یو بنسټ ده 80 کوره دی جوړوي موږ افتتاح وکړه د جبهګۍ خلکو ته یو شهرک جوړ شوی کورونه یې نړېدلي وو خپل پرسونل یو سره 10 کسه لري مکمل یې ورسره راوستي دي کارګر هم خپل لري انجینر هم خپل لري او موږ ته اطمینان راکړی دی چې د 80 کوره زه جوړوم افتتاح هم شوی دی انشاءالله هغه 80 کور به جوړېږي احسان الله بیات د 100 کورو وعده کړې ده کنسکي کورونه جوړوي کانټینري 2 اتاقه تشناب اشپزخانه د برق سیستم سولر ټول به پکې ساحې هم ورته مشخص شوي دي دا به انشاءالله کېږي حتی خیریه بنسټ هم د 1500 تر 100 کورو پورې وعده کړې ده ساحه هم ورته معلومه کړې ده چې وډیرو کچني کې به انشاءالله دی هغه ترتیب برابرې لاره نه وه د هغه اولې ورځې راهیسې ماشینګري موږ کار اچولي دي چې هغه ټولو ته لارې نسته لارې ورسېږي لنډ وخت کې الې ته هم لاره رسېږي شماش ته هم لاره رسېږي مسعودو ته لاره رسېدلې ده داسې ودیرو ته هم لاره مو رسولې ده سهیل تنګي باندې هم ماشینګري کار کوي په دیوګل کې هم په لارو باندې کار شروع ده او په مزار درې کې هم شپاړسو ملکو کومک سوی امارات دي چې د امارات په پراخه پیمانه باندې اوس هم کومکونه را روان دي دا 10 موټر یې اوس کومک یې راورسېدو 2,500 ټنه په دغه کښتۍ کې د څه کوم مواد دغه کړي دي خوراکي توکي البسي او دا دي مجموعه کې 3,618 ټنه مواد اماراتو چې دا اوس پسې راځي به دا را روان دي دا سلسله به وي ایران کومک کړی ده او بنگلاديش کومک کړی ده د البسي په باب کې پاکستان
البسي غذایي توکي دي، تاجکستان دی البسي، جاپان البسوي توکي خوراکي مستور سره، چین هم البسوي غذایي توکي دي، روسیه هم البسوي دي، هندوستان غذایي البسوي دي، ازبکستان ده، ترکمنستان ده، سعودي عرب ده، سویس ده، قطر ده، ترکیه ده، جرمني ده. دغه هغه ملکونه دي چې له موږ سره کومکونه کړي دي او د دې کومکونه دلته د موږ د کمیټې لخوا ثبت شوي دي. کوم چې سخت ضرورت و تر ډېره حده پورې دا مواد توزیع شوي هم دي د موږ په دغه درو کې. او پاته سو شپږ شپېته خیریه بنسټونو لخوا چې توزیع شوې ده 34 میلیونه او 4,81,115 افغانۍ دي او 52,350 ډالر دي او 200 یورو دي. داسې د شپږ شپېته خیریه بنسټونو لخوا په خپل لاس باندې دې توزیع کړې ده په مزارو بیوګلو په دې کې دا د دې ارقام دي او د اتحادیو لخوا چې توزیع شوې ده په خپل لاس باندې دې کړې ده 8,03,14,515 افغانۍ دي چې دا د اتحادیو والاو په خپل لاس باندې توزیع کړې ده. دا د دې هغه توزیع ده. مالی کمیټې ته ورکول شوي پیسې چې د موږ مالی کمیټې ته تاجرانو بعضې داسې شخصي خلک راغلي دي دلته پیسې ورکړي دي دا 50,03,02,298 افغانۍ دي او 2,03,970 ډالر دي 310 یورو دي په دې کې 10,210 کاندارې دي چې دا پیسې د موږ مالي کمیټې ته ورکول شوي. دا پیسې انشاءالله په دې باندې موږ شرکتو سره خبره کړې ده د کورو نقشه جوړه شوې ده پروسه یې نهایي شوې ده. سبا ته مو انشاءالله اراده ده که په دې 50 کوره جوړېدو 60 کوره جوړېدو هر څونه کورونه جوړېدو دا به انشاءالله په دې 2 درو کې موږ کورونه سبا افتتاح کوو. دا کار به انشاءالله شروع شي سبا یا بله ورځ انشاءالله په دغه پیسو دا خلکو کړي دي. تفصیل کې نظم هغه مکمل نو موږ سره دغه مې ټول راخیستي دي انشاءالله جدولوار ټول نو موږ سره شته. دا د تاسې د اطمینان لپاره مې دا وویل چې د موږ پروسه داسې روانه ده. موږ او تاسو د یو هېواد خلک یو د یو کور وګړي یو غم او درد خوشحالي او خفګان دا مو سره یو ده لکه څرنګه چې الله جل جلاله دغه لوی امتحان په موږ او تاسو راوست موږ او تاسو یې متضرره کړو خو بل لور ته زمونږ او ستاسو هیوادوالو تجارانو سوداګرو او همدغه راز حکومتي چارواکو په پوره ایماندارۍ موږ او تاسو ته لاس راکړ. دا د خوښۍ او د خوشحالۍ او د افتخار ځای ده. که هر پیښه راځي که هر مشکل راځي که هر طبعي پیښه راځي که هر څومره خدای نخواسته بیا زلزلې راځي او یا سیلابونه او یا د مهاجرینو لوی څپې راځي موږ به نه ستړېدونکي هلې ځلې او منډې ترلې وهو د تاسو پر څنګ د تاسو تر شا ولاړ خلک یو. دا به هغه اردو وي چې ته تر خاورو لاندې تر خزلو لاندې او د دیوالونو لاندې یا د واورو لاندې یا د سیلاب په مابین کې لاس په نامه او د خپلو امکاناتو سره ستا د ژغورنې دپاره ستا د بچو دپاره هغه ولاړ وي. دا به هغه کمانډو وي تاسو عملا ولیدل د مزار په هغو سختو غرونو سرونو کې چې د ځینې هېوادوالو کورونه وو تیارو نشست نه شوی کولی. زموږ کمانډوي ځواکونه د الله په مرسته د تاسو په همکاریو باندې د تیارو په واسطه د پړو له لارې هلته راکته شول او ډاکټران ورسره
دواګانې ورسره خوراکي توکي ورسره زمونږ او ستاسو زخمیانې په خپلو اوږو باندې هغه تیارو ته جګ کړل او د هغو ځایونو نه یې هغه سختو حالاتو نه یې وژغورل 40 پروازه زمونږ یو پیلوټ ترسره کړل تاسو ولیدل تاسو ته بیا هم اطمینان درکوم د اسلامي امارت ټول مسؤلین د اسلامي امارت ټول مجاهدین دا ستاسو بچیان دي دا ستاسو ورونه دي دا ستاسو خلک دي خدای نخواسته که داسې پیښې بیا تکراریږي موږ به ټول امکانات زمونږ ټول وسایل دا د دې هیوادوالو په خدمت کې دي دا د دې ولسونو په خدمت کې دي 1,80,000 کم او زیاته اردو دا به ټول د دې ولس خدمت کوي په هره برخه کې به کوي درجاتونه ورکړي آخرت یې ښایسته کړي یقیني دا په تکوین کې د الله د احسان معامله ده ويتخذ منكم شهداء الله پاک چې په احد کې مسلمانان لکه معارضي دغه ورکړه الله ته منظوره وه چې شهیدان پکې پیدا کړي په کوم قوم کې چې شهیدان دا خو بختور زخمیانو له الله پاک صحت ورکړي الله پاک دې هغه خلکو له چې کوم پسماندګان دي صبر جمیل او صبر عظیم ورکړي او چې کوم خلک متضررین دي الله پاک دې هغوی له نعم البدل ورکړي څومره ملګرو چې خدمتونه کړي دي الله پاک د دنیا او آخرت ښایسته کړي الله دې دغې په بدلو کې د مصائبو نه د غمونو نه د پریشانو نه د مرضونو نه د قرضونو نه د مشکلاتو نه وساتي الله تعالی دې زموږ د عافیت زندګي نصیب کړي هغه خدمتونه د الله پاک زموږ نصیب کړي چې زموږ آخرت پې ښایسته شي دنیا مو پې ښایسته شي د حرام خورۍ نه د حرامو نه د غلطو نه د الله پاک مونږ محفوظ وساتي الله پاک د حلال رزق الله سره ډېر پاک رزق الله سره ډېر دی طیب رزق الله سره ډېر دی الله پاک زموږ په طیب رزق په حلال رزق باندې وفالي الله دې عظیمه برخه زموږ د حلال او طیب رزق نصیب کړي د مشتبهات او د حرامو نه مو د الله په کلي طریقه محفوظ وساتي الله پاک زموږ د دغه ملګرو او د دې ولس دغه خدمتونه قبول او منظور وګرځي الله دې ستاسو راتګ قبول کړي ناسته مو الله قبوله کړه ویله مو الله قبول کړه فکر مو الله قبول کړه مزید د ښه خدمتونو توفیق دې الله پاک تاسو ته درکړي او الله پاک دې تاسو د خدمت موقع برابره کړي الله پاک مو صحتونه او عافیتونه نصیب کړي ټول مشکلات دې الله رفع دفع کړي په دغه نظام باندې او په اسلام باندې او په دغه دین باندې دې الله پاک موږ ته د استقامت نصیب کړي الله پاک دې موږ له شکر نصیب کړي د ناشکرۍ نه د الله پاک موږ وساتي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله وصحبه